Assalamu alaikum, welcome back to my YouTube channel. How to remove copyright claim from YouTube video? Yani the YouTube video na copyright claim chekam de da mang sang dare ka wale shu. Yani kuchate zamang pa channel bani copyright claim ragalevi the video bani ke copyright claim ragale de cha content asal ke copyright claim razi rasra wajina. Awal pade bani zal exam pohay ku copyright claim chekam de kal chamanga yakhpal content jod ku. راغه د فار د بیکګراوند میوزیک انتخاب وکي یعنی دبل جا میوزیک راوالو په خپل ویډیو بیکګراوند بتوري بیکګراوند استعمال کو دغه وجنه دغه اډیو اونر چکم ده کلیم راکړي په دغه وجه باندې بیا دغه ویډیو چکم کوچرسا چینل مونټایز وی او ریونیو پیرازینو دغه خو په چینل باندې اثر نه پرې باسي او صرف دومره کېږي کوچره په دغه ویډیو باندې تاسو ریونیو ملاویږي نو دغه اونر ته کم چې تاله کلیم درکړی دی نو که چېرته غواړئ چې دغه زه ریموو کړم یعنی دغه ریونیو چې کوم په دغې باندې راځي ولې چې ما محنت کړی دی ما چینل مونټایز دی د کنټینټ مې چې کوم جوړ کړی په دغې باندې محنت کړی نو غواړم چې دغه ریونیو ما ته میلاو شي نو په دغه وجه باندې که چېرته غواړئ چې دغه کلیم ریموو کړو نو ډېر په اسانه سه په یو کلیک سره دغه ریموو کېږي او دغه کلیم چې کوم دی په دریو طریقو باندې ریپلیس کیږي یو خو دغه ده چې دغه ساؤنډ ته میوټ کړي بل دویم نمبر دغه ده چې دغه شارټ چې کوم ځای کې باندې تا ته کلیم میلاو شوی دغه ته کټ کړي دریم نمبر چې کوم دی دغه ته ریپلیسډ کړي نو اصل او بیسټ آپشن دار چې دغه میوزیک چې تا ته په کلیم میلاو شوی په میوزیک باندې تا ته کلیم میلاو شوی نو دغه میوزیک ته ریپلیس کولای شي نو یقینا چې یوټیوب دغه اپرچونیټي ورکوي چې ته فری کافی رائټ میوزیک بلاشه میوزیک په یوټیوب لایبرری باندې وي دغه ته دغې نه استعمالولی شي په خپل کنټینټ باندې لګولی شي نو زه دغه طریقه درته ښیم فیس ټو فیس موبایل سکرین طرف ته خو که چېرته زما په چینل باندې نه وي مهرباني وکړئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او بل آیکن وسوئ چې دغه شان نورې ښایسته ښایسته ویډیوګانې تاسو ته په بذریعه نوټیفیکیشن میلاویږي نو زه موبایل سکرین طرف ته ښه نو را به شو موبایل کروم ته دغه موبایل کروم به کولاو کو په دې کې یو خیال دی ما په وایډ سټوډیو چې کوم ده دا کولاو کړی ده یعنی یوټیوب ډاٹ کام باندې دا په کروم کې سرچ کړي او خپل اکاونټ ته براشي ما دا اکاونټ په کې کولاو کړی دی خو یاد ساتئ دلته په 3 ډاٹ باندې کلک کړي ادا ډیسکټاپ سیټ به وای چې تاسو ته دغه شانتي انټرفیس راوړي نو دا اکاونټ کولاو شو اوس به د دې اکاؤنٹ چې کوم جیمیل اکاؤنٹ دا لوګو ښکاري چینل دا لوګو ښکاري په دې باندې به کلک کو نو په دې باندې چې کلک کو بیا به دویم یور چینل دې ته برابر کو شو په دې باندې به کلک کو چې په دې کلک کو دا تاسو کتای شئ ما سره دا چینل لا واغوښتو دې ویډیو هم تاسو کتای شئ ٹھیک شو دا ویډیوز دي په دې کې اوس یو ویډیوز ده چې په هغې باندې کافی رائټ کلیم راغلی نو په دې کسټمایز چینل باندې به وو کلک کو دا به اټومیټک کې سټوډیو ته لاړ شي یعنی وایټیو سټوډیو به کولاو شي په کروم کې ٹھیک شو نو په دې کې به اوس دا ویډیو آیکن چې کوم دی په دې باندې به کلک کو چې موږ ته خپل ویډیوګانې وښایي چې په کوم باندې کافی رائټ کلیم راغلی دی ٹھیک شو نو ان دا ټولې ویډیوګانې راواغستې په دې کې کو خیال دی دا فینزم نمبر باندې پبلک شوی ده خو کافی رائټ کلیم پرې راغلی یاد ساتئ چې د کلیم سره به په چینل باندې اثر نه پرې باسي ستا ویډیو به هم پبلک کیږي ستا چینل به هم ټیک وي ګرو وین به کوي خو یو مسله په کې دا راځي چې دې نه کم ریونیو میلاویږي نو هغه به د چا چې تا له کلیم درکړی تا چې د چا کنټینټ استعمال کړی مطلب تا د هغې آډیو ساؤنډ چې کوم دی استعمال کړی د هغې ریونیو به هغې ته ځي نو که چېرته غواړي چې یاره دا ریونیو ماته میلاو شي نو دغه کافی رائټ کلیم چې دی دا به ختم کړي نو په دغه باندې به کلک کړي چې کلک دې کړو په دې کې دا سی ډیټیلس دا باندې به کلک کړي دلته موږ ته ټول ډیټیل راواغسته چې په څه باندې تا ته کلیم میلاو شوی دی ٹھیک شو دا یو شارټ ویډیو ده چې په دې کې کلیم راته میلاو شوی دی نو موږ به دا سلیکټ ایکشن وو ٹھیک شو په دې کې به دا ریپلیس وو بشمار داسې آډیو سونګ چې کوم دی دا راوړي دا یوټیوب پخپله پرووایډ کوي دا زه پلیکوم یو ته
داشو داشو told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you song de us da zo at kawal waadum che pe bani at shi no de sara batida copyright claim khatam shi da at nishan pe ragal da bo dar land de bal sound sa chikam de da mara ge alta pe process shiro sho no pa de save bani ba click kam دا زمنګ سره په دې باندې پروسس شروع شو او ریپلیس شو غوښتنګ پی نو اندارې او فغه ویډیو باندې راغی چې پروسسینګ او چیکینګ 1 پاوند نو دا با تقریبا سپسمن بعد بیا دا چینج شوی نو دا کافی رائټ کلیم چې ډیر پاسانه طریقه باندې دا تخپل ویډیو نه لری کاولې شي نو دا ونه یوازې ویډیو او چل چینل باندې نو مهرباني وکړئ چینل ځان سبسکرایب کړئ والسلام